اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم وال ټولو کورمیولونو ته مسافرینو ته السلام علیکم. سلام نه بعد ډیر ټایم پاس تاسو سره بیا یو پرې مخاطب یم. څنګه تاسو ته پاته دی چې پړچینور حالات یا ډیر خراب دي، هغه باوجود باندې بیګانه بل بیګا مو ته ټلیفونونه کېده بار بار دا مترور میړه دی دیر ته غریب بار بار کالونه کول ایمو یا ډپټی دی لا یاد نه و. نو په دې وجې زه بیا د بیمارۍ والا نه زه معذرت غواړم چې زه لږ لیټ شوم. راغلی یم یو ورور سره ناست دی، غریب ګردې فیل دی ادوي او ډېر انتهایي غربت سره مخامخ شوی دی. تقریبا 7-8 میاشتو نه پېښور کې پروت دی غریب، پېښور هوټل کې سنرایز کې. دا یې واړه بچي دي. نو راڅو دا ورور سره دوې درې خبرې کوو، خبرې خو غریب کوای نه شي، تکلیف ورته زیات دی، خو راڅو دوې درې خبرې ورسره کوو چې هغه د مسافرانو وروڼو نه او کورمیول وروڼو نه څه غوښتنه کوي. السلام علیکم کربلی. السلام علیکم. تاسو د کورمیول وروڼو او مسافرینو وروڼو نه څه غوښتنه کوئ؟ تاسو ته څه تکلیف دی؟ موږ دا تکلیف دی سر چې دا ګردې مو فیل دي، اوته میاشتې کېږي دا هسپتال کې پروت دی. موږ دا مولا ټول کامیاب کول، مولا ته توفیق دې کړه امین چې موږ دا مدد غواړو چې موږ دا ګردې صحیح شي. نو تاسو څنګه دا خبرې واورېدې؟ غریب خو خبرې کوای نه شي ځکه چې تکلیف ورته ډېر زیات دی. نو زه بیا څوره ایمو چیریټي کاز می چیریټي فاونډیشن کسان دي، هغه په اسټرالیا کې دي، فرانس کې دي، یورپ کې دي، امریکې کې دي، چې کوم ملک کې ویلې نه دي. نو هغوی ته زه ریکویسټ کوم، زه ورته یو سوال کوم چې دغو بچیو باندې رحم وکړئ ځکه چې واړه بچي دي او غریب ډېر غربت سره مخامخ شوی دی. او تاسو به څنګه خدای قرآن کې یایي چې چا یو انسان بچ کو داسې هغه پر آل انسانیت بچ کو. نو د غرور باندې چې څوره تاوان ورسره کوای شوی، دوی کوم نمبر دی بینک والا، جزکیش والا، ایزی پیسا والا، هغه به اکاونټ هغه ویډیو نه پوسټ سره ته موچو. نو پلیز کېندې چې څوره تاوان نه کیږي، زر نظر وسوه کوئ چې د خپلې خونې ته روغ جوړ خیر او خیریت څخه خپل سلامات لوړ شي، ځکه چې ډېر انتهایي غریب غربت سره مخامخ شوی دی، تکلیف دی ورته ډېر زیات او د وړو بچیو نه رحم وکړئ. نو سید نجیب بھائی ته ډېره شکریه، ډېره مننه چې تا په وینا باندې تا په وسادت باندې زه راغلم دلته دوی نه مو ویډیو وکړه. نو ډېره مهرباني، خپل ورور کبیل ته ورکړو اجازت. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ.